عيسى عليه السلام مبارك دا روان یو غړی د چا پلاقیدو الله پاک ته سوال کوي رب کریم دا غر څومره پلاقیږي زلنده دی دې کې څه حقیقت دی الله پاک هغه غر له د خبرو طاقت ورکوته وي د الله نبی تا څه وایي وایي دا ته دونه پلاقیږي ولې دا چمک دمک دکې ولې دي او ته څه وایي وایي ما کې دننه یو کس ناتی یو بزرګ الله پاتا عيسى عليه السلام سوال کوي چې زه دا تړي دي دل غواړم غر په منځ باندې سیرې شو هغه بزرګ تي نه ووت سپینګيري سړی و ورته وي ته دې غر کې څه کوې دا څه حقیقت دې خپلې ماجرې راته بیان کړه هغه سپینګيري ورته څه وایي هغه ورته وایي زه د موسی عليه السلام امتي مو زما څلور سوه کاله عمر دی ما الله ته سوال کړی چې خدای ما له تر هغې وخته مرګ مه راولې تر کوم وخته پورې چې ما نبي آخر الزمان لیدلی نه وي په هغه مې ایمان نه وي راوړی الله پاک زما سوال قبول کړی زه د څلورو سوو کالو نه داسې په دې غر کې ناست یم دننه او عبادت کوم الله راله رزق راکوي نو عيسى عليه السلام رب ته سجده کوي په مخ د ځمکه د دنه څوک زیات تا ته عظیم شته الله پاک ورته وي یا زما د اخر زماني د نبي هغه امتي چې زبرګ میاش کې عبادت کې دوه رکعت نه پلکې پس زبرګ میاش کې هغه ما ته د نه زیات عظیم دی دا حضور مبارک مخ نه دی هغه خاطر نه دی